دا اوس مونږ ته یاد دي دا خبره ډاکټر زاکر نایک چې کله د اولو ورځو کې مشهور شو د دعوت ډېر تیز روانو او په امریکا کې او برتانیې کې دغه مناظرې روانې وي د عیسایانو سره یهودیانو سره هندوانو سره په هغو ورځو کې سم داسې داسې عالي جوړ کړی بیا یو حتی ملکونو بند کړو دغه د هغوی زور هغوی په خپل ملکونو کې بند کړو نه به راځي. نو په هغه وخت کې ډاکټر زاکر نایک له دې خبرې ته نه و پارېغه شوی چې ده په مسلمانانو کې د ده څه نظریه ده. خو شپه ورځ به لګي او د کافرو سره نو هر یو به وي دا چې وي زموږ مکتب فکر نه دی هر یو به دا وي دا چې وي دا زموږ سړی دی که نه دا دي صاحب دا دي صاحب بیا د هغه نه د سوالات جوابات شروع شي د مسلمانانو به دې سوالات کول ته کومې فرقې سره یې دا رفع الدین کول څنګه دي د امین په زوره ویل څنګه دي په مانځه کې صف جوړول څنګه دي وترو باره کې ته څه تقلید باره کې ته څه دا قسم سوالونه ته وروسته شروع شو چې کله دې لږ فارغه شو د هغه دعوت نه بیا هغه زاکر نایک چې خلک هر یو کوشش کوو چې زمونږ فرقې ته دې زمونږ فرقې ته دې منسوب شي هغه بیا څه شو هغه بیا ګمراه هم شو هغه بیا د یهود و نصارا و ایجنت شو یو مولا ما ورده و داد یهود و نصارا و ایجنت نو ما ایلا که ستا اقل پا خفو که پروت ده یهود و نصارا و ایجنت خلق اسلام تر آره ده دی مولی عوام پری ده عوام بس خبره که تا مولا تا او گوره ده سی خبری بشورو که ده زن سیپت بکی چه کل راوله که ده زن پا سیپت ده وی زکرنک ده یهود و نصارا و ایجنت ده جی د ټای ده او جی د پینټ شرټ جی لکه لوی اعتراض دی وځې صحیح شو ستا خو پټکې او کمیز پرتوک دي تا په دې پټکې او کمیز پرتوک کې څومره دعوت کړی زه ته خو برابرې که نه ستا خو پټکې هم شته او ستا کمیز پرتوک هم دي تا په دې پټکې او کمیز پرتوک کې څومره دعوت کړی زه تاته دا نه یم ته څو مسلمانان کړي دغه ما ته پته ده چې تا پکې څومره توره والې خو زه تا نه دا تپوس کوم چې تا څومره بې لارې مسلمانانو له دعوت ورکړی دی چې هغوی نېږې لارې ته الله راواړې تا څومره له دعوت ورکړی د الله نه هېره په کار ده رد که په چا باندې کېږي د هغې د هغې څه د هغې یو طریقه ده د هغې اصول دي د هغې ادب دي او بیا په دې سیمه مشرانو باندې چې د اسلام لوی خدمت کوي زه دا نه وایم چې زاکر نایک چې دی معصوم عن الخطا دی او د ده نه ګناه نه کېږي او د ده نه خطا نه کېږي زه دا منم خطا به تم کېږي ګناه تم کېږي وه او شوي به تي لازم غلطیانې او بعض فتاوي داسې ورکړي دي چې موږ ورسره پخپله په کې موافق نه یو خو د هغې خو دا مطلب نه شي چې ته یو سړی سپکوه او خر ورته وایه او زناور ورته وایه او په ذات پورې خانده په نه داسې خبره شو داسې خو د غټو غټو علماو د غټو غټو علماو غټې غټې مسلې هغه امت نه دي منلې وایي دا مسله څه ده دا کمزوري ده امت ټول امت نه ده منلې بعضو کې چې لږه پکې منلې د غټو امامانو د غټو علماو نو که چېرته زاکر نایک صاحب په یوه مسله کې که خطا شیم دا خو دا مطلب نه دی چې ته ویل هغه ټول جهود راواله او په سین له وکړه او بیا د هغه په دې طریقې سره سپکاوی کوه ما دا خبره څه پورې شروع کړه دې پورې چې هر د حق په داعي پسې خبرې کې قسمه قسم پروپیګنډې پسې جوړېږي خلک یې په قسمه قسم طریقو سره تنګوي خو دی به ودرېږي نه دې به څه کوي خپل کار به جاري او ساري ساتي.